مو وی چې د خلک شي بانکي پیسې کی دي دا ته چې د خیال کړ چې لکه یو کس لاس لک روپې کی دي کی شوې د خلک چې کوم دوی مو سیوینګ دا او دوی مو ګټه دا او بچت وته نو میر کوي دغه لاس لک روپې کول پس ویلیو څه شو اټومیټیکلی ا دې اټو لک شوې ویلیو ورته ډے بای ډے ګرونی جوړی جی جوړی جی کنه جوړی جی بالکل ګرونی چې اوس لاس لک من څه چیز کیږي ا دوه درې کول پس څه کیږي نه نه لکه دا خبره خو د ډیر خلکو دا یو ډیر غلط فهمي ده د هیڅ کوم موږ لکه سیوینګ شروع کړه سیوینګ نه بیا لکه اټومیټیکلی لوسته لوسته ته دې دې په دې د سیل غوړ دې پر ځای دا یا ما چې دې کوم سم پراپرټی کې انویسټمنټ کی څه بل څه کاروبار کې انویسټمنټ کی ایٹ لیسټ دې پیسې خو اپډیټ کیږي کنه ګټه به پکې په بانک کې شول مطلب دا چې اټومیټیکلی ته وند هغه ډیپریسی ویلیو چې دا ډی ویلیو کی ډې بای ډې بل هغه پچاس لاکھ روپے دی چار پانچ کال ڈیر خالو پکی پرتیم سے پرتی ویج کو بس بس پیسے پرتی دی چار پانچ لاکھ پرتی پچاس لاکھ پرتی دی ساٹھ لاکھ پرتی دی اٹومیٹکلی اگر ڈی ویلیو کیجی اگر ویلیو ریس پریس ورزی جی ورزی جی ورزی جی مو دا آگا دا چیتا کنٹرول تمہیں دا آگا دا چیتا انویسٹ کے چیتا خزے کے انویسٹ کے چی کم از کم سبا ہے تو پاگا پیسو منے اگر وقت سے لکا یو ویلیو خیوی کنا لامون قیمتی خبر روان ہے بس مو یو اڑو کا میسج دے دا کنجوسون دے پرا چ کوم بینک کے پیسے کی دی او پ کول نہیں کی دی نغے تے مدد چ اٹومیٹکلی پ کور نو استے او پیسے مو ڈی ویلیو کی جی ریس پرے جا او تو سو تو خبرے جیم نا دا یو بیل لے کور دا یو ایکسٹریم لیول لگا دے تا اون کے او پے جیم نا ہاں بالکل دا مون قیمتی خبر دی نو بس دا بو اور خیر دا نو دا مو دی خلق دا مشورہ کو چ دا ډیر خلق نہ پویږي پدې سیزو چې کون دی لکه موږ پیسې بینک کې سیو پراتی دي سیو نه دا اٹومیټیکلی ته لوس تاسو لوس کوي لوس تا لوس تا دا ڈی ویلیو کی جی ریس پریزو نو تاسو دی خپل پیسو نه خفیدا وخه خفیدا والے انویسټمنټ کې اسلامي غمندیم دا چې ته الله توکل وکړ انویسټ کې چې تا نو ما په خل خو بغاټه وی نه بالکل دا صحیح خبره ده ځکه په الله توکل شته دا خبره بالکل ټیک ځکه چې شیر ګرونی هو سفر مونږ لري دلہ چې چې دا اوس مونږ نه فکر غلطي جی انفلیشن ریټ پاکستان کې 7% دا 8% دا صدا صدا نو دغه حساب چې ته بیا غا کوم ته یو کورټ ویلیو مروځي چې ته هر کال ته پیسې سم ډی ویلیو کیږي ڈیو ٹو انفلیشن ریٹ چې پاکستان کې کوم دا 7% دا ان هغه حساب چې دا وګورئ نو الموسټ ته په هر هغه کې لګاتو منتلی بیسز باندې خبره چې څنګه څه پیسې ته کمی ډی ویلیو کیږي سو سونو باندې کیږي خو کیږي سوچو کا نو بتا ہو رہا نو دا از مون کی متی خبر ہوتا سو بس دا وہ شارٹ ہونے ویڈیو دے بارے کی چتا سو دا لون دے انفارمیشن ملو شی دے سنگ خپل پیسے بسنگ جو پراپر وے سرے طریقے سرے بتا سو استعمال ہوئے مطلب دا چلا کہ دا بینک کی پیسے کے شول دا تو سو گٹ نہ دا دا تو سو سیونگ نہ دا دا تو سو اٹومیٹیکلی لوس تا ہوتا سو پوی جائے نا پوشوے کپوی مکو بس دا اگا دا او بس دنن پر دومره ډیر وا جزاک الله ځان خیال ساتي الله حافظ